دا وخت تاسو له مهم خبر درکو ان وزیر اعظم میا شهباز شریف په مبارکۍ د بهارتي وزیر اعظم نریندر مودی شکریا ادا کړل د بهارتي وزیر اعظم مبارک باد ټویټ په جواب کې وزیر اعظم شهباز شریف ویلي چې پاکستان د بھارت سره پر امن او تعاون باندې مبنی تعلقات غواړي وزیر اعظم ویلي چې مقبوضه کشمیر په شمول د نورو تنازعاتو پر امن حل ضروری دی وزیر اعظم دا هم ویلي چې ترهګرۍ خلاف جنگ کې د پاکستان د قربانونو هر څوک خبر دی شهباز شریف زیاته کړه چې راشي چې امن راولو او د خپل خلکو سماجی او اقتصادي ترقی باندې توجه ورکو دین وړاندې بارتي وزیر اعظم نریندر مودی په وزیر اعظم جوړېدو شهباز شریف ته مبارکي ورکړې وه او ویلي وو چې بھارت په خطه کې امن او استحکام غواړي بل مهم خبر درکو د عمران د مردان عبدالولی خان یونیورسيټي کې د دوه ګروپونو ترمنځ جګړه شوې ده چې په نتیجه کې 15 طالب علمان ژوبل شوي دي د زریو تر مخه ژوبل شوي طالب علمان هسپتال ته منتقل کړي شوي دي نور تفصیل معلومو د خپل همکار مسرت آسینا جی آسی سے تفصیل راکې په دې اړه همکار سره د رابطې کولو کوشش کوو تاسو خبر درکوو د مردان عبدالولی خان یونیورسيټي کې د دوه ګروپونو ترمنځ جګړه شوې ده چې په نتیجه کې 15 طالب علمان ژوبل شوي دي زریو تر مخه ژوبل شوي طالب علمان هسپتال ته منتقل کړي شوي دي تفصیل معلومو د خپل همکار مسرت آسینا جی آسی صاحب تفصیل راکې په دې اړه جی نور بالکل نن دا پیښه چې کوم د عبدالولی خان یونیورسيټي ګارډن کیمپس کې مخې ته راغلې ده چېرته چې پولیس رپورټ مطابق محمد حمزه نومي سټوډنټ پولیس سره رپورٹ درج کړی دی چې هغه د نورو خپلو ملګرو سره د یونیورسيټي په بس شیډ کې موجود و چې په دې دوران کې 45 کسان راغلل او په هغوی باندې حمله وشو او هغوی اووه خلک وټکول په دې په نتیجه کې 15 طالب علمان چې کوم دي نو زخمیان شوي دي زخمي سټوډنټان مردان میډیکل کمپلیکس ته د علاج معالجې لپاره منتقل شوي دي چېرته چې د هغوی حالت د خطرې نه بهر بیانېږي شیخ ملتون تانی پولیس چکم دی نو هغوی د تقریبا د 32 نامعلوم 32 کسانو خلاف مقدمه درج کړه چې پایې کې 12 نامزد ملزمان دي او شل ملزمان چې 15 کسان چکم دي نو دا نامعلوم دي جی صحیح مننه مسرت آسی تفصیل لپاره دا مهم خبر اوس تک معمول نشریات طرف ته